बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कोई देखे या ना देखे, शबीर तो ज़रूर देखें। नाजिन का तासु गुरे दे वक्त मुंग मौजूद हूँ पामटा मुगल खेल के, पामटा मुगल खेल की मिनोड़ा की मौजूद हूँ। और दलते चिकम द ढेर रखा था तबाही करे था दल तमु सरा दादे मिनोड़े चिकम मरगरी दिया की वलार दी दादे इलाके का सान दिया की सरा बखबर रिकू ये ने कहा दा सेला फुटर काफी सेला वो खुदी दा हुकूमत ने दा मुतालिबा की चे दलता द पुल मुंग तस तकलीफ मकलीफ तेस दा गम गद यागा दी सर। वालेकुम सलाम, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। रोरा मुंग दा पुल دا کسان چې رااله موږ ته وچ تاسو ته د بارې جوړو د سی بکو واغه واړو دی واړه موږ ته د ماشومان یو پل جوړ کو او پاغه باندې د بران خیلو نه یو د برزن لرګی را خوشی شو پل را ته بند کو بل دا خبره چې شاول را وسته موډونه را ته جوړ کړل داګه د پاسه چې کم دین دا سي کو ګورې د تم سره بل یو د علاقې مشر ولاد یې غسر خبر کوم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ تاسو دی جی شاکر جی شاکر صاحب پدې مې پی کې د دې خلکو دا د حکومت ته مطالبه ده چې یره د دې پل مونږ ته ډېر غټ دغه دې نقصان مونږ لا راک نو دې په والي سره تاسو څه ویل غواړي؟ دا مونږ چې دې ایم پی ایس صاحب مونږ له لس کال شو چې دا للی پپې راکوي او دلته چمچی دی پیش پی او هغه چمچو د لاسه کار وړاندې هر وخت ورته هغوی د غوږونه ډکوي په حقیقت مانو کې که دلته کې کار شو نو دا طبیعي به دا به نه وشوي دا دویم ځل دی تیر کال هم د دې غریبانانو دا کورونه د دې خلکو چې دی د غټ اختر سا د ړومبۍ ورځ به چې د دې خلکو هغه غوښې بلستنې تولیانې کټونه دیوالونه نقصانات شو ایم پی دی له د یوې روپۍ کار ونه کړ اسې ورسره ګپو لګو دلته شو شا جوړه کړه ورور مخکې وروستو تي خلک شو دا دویم ځل دی اوسه پورې دی د دې خلکو تپوسمونه کوي چې ولا په کار وي چې ولا راغلی وي د دې خلکو سار له به دې په کومو سترګو دی د اوټ غواړي دی له به هم دا کلاسپور به لګېږي به چې دی نو دا سیده ټول لس پنځلس کسه کلاسپور برتی کړي دي او په مټه کې دا پاټي پاغي چلی دی ته زه بار بار وایم چې ګوره دا په کار دا و چې دا پول د لوټ ساس کړی وي دې کې چې پرس کده سو خولې سادي کړي چې د دې نه دی دوه درې سی واک جوړې کړې وي د دې خوړ پوره پښتی چې هغه غاړه دې غاړه کړې وي دا دیره به بچ شوې دا کلی به بچ شوې دی کار نه کوي دوی مکه هغه مخکې بچې زوړ څنګه سیاست د تیر شوي حکومتونو کو اقس سیاست دی ایم پی ایس سره پر اغشتې دي که په پاټۍ کې هر قسم ګورې نو د ده خو خپل عقل شته که نه دی ولې د خلکو خبرې چې دی نو په غوږونو باندې اوري څومره په دې مټه کې چې د سره د مټې خلکو سونه پښتو کړي بیا ورسره دې محلې سونه پښتو کړي په دې محله کې دې په هر الیکشن په هر دغه کې راغلي دي دا مشران دا سپینګیري ورسره ګرځېدلي دي دته مونږ دا مسلې دا یو خبره په ګوته کړې ده خو کوي یې نه اسې ګپ لګي بار بار وینا یا دهانی دا غریبانان چې دی دا اوس بیا مطلب بې اثري دي د تر اوسه پورې د دې ځای هغه تش پښتنو تپوس یې مونږ کړو نو دا غریبانان باہر سکی دی بدل ته بل ورځ وټل نه راځي نو کی دی ټیک تا مونږ ز په خپل ځانی د دې پاټه ز د سی ور کری مچ ز په دې کې مطلب دار چې د هیڅ چا دا نه منم د دې پاټه ما ټول مرشي دی په ور کړی دی چیان مې نه مې کړی دی اوس دې پاټه ترغه او دې پکې مشر شوی دی دا دویم ځل دی په دویم ټینه ور کړی دی په دې محل کې د سلور نو کار نه کړی دا یو پولې کړی غم عذاب دی د دې محل لپاره پکار دا و چې دا د مطلب داري چې په دې باندې د خپل چی سم نه کولی چې دا یو پول خو چې ته سړی توپ کړی د دې روډ دا یو کیلومتر د دې ار په مټه کې چې کم پروګرام دی په هغه کې چې دا اعلان کوي عملی شکل نشته دی اسې غلالي په پور کوي ان شاء الله الیکشن نږدې دی او دا عوام به د دې اوټ چې دی د خلاف استعمالوي۔